یو سړي اطلاع راورسوله چې په دې ځنګل کې شپونکی دی او هغه توره ځات دله ساتلې ده او چې کله عمر فاروق په دې لاره تېرېږي په دې توره به دې سر وهي. عمر صاحب ما نه سر وهي شپونکی دی ویې ګورو. عمر صاحب بهادر و د شپې واپسې لاړ. لاړ شپونکی غریب پروت دی. حضرت عمر صاحب پر ټوپ پرې مړی نه کړه کړو. یو څو مکې یې ووهه زورور و. شپونکي ورته دا څه کوې امیر المؤمنین؟ نه ته ما وژنې؟ وایي زما څه کار دی چې تا وژنم؟ نه تا ما د توره ساتلې ده. خلک وایي چې د توره ساتلې ده په لاره تېرېږي وایي به دی. شپونکي هم څوک و؟ وی امیر المؤمنین دا زما صحرا زما ده دا ستا نه ده. ته پېښه و مدینه د پېښه دا زما ده. دا زما د پلار و هغه پکې ګډه کېلی سر و. دا زما د نیکه وه هغه پکې ګډه کېلی سر و. دا مې د نیکه د پلار وه د هغه پکې ګډه کېلی سر ولې. ستا او ستا پلار پکې ګډه کېلی نه سر ولې. دا زما ده. دا کوټه پکې خیمه ما لګولې ده. ستا دلته څه چې دلته راځي او ورته شپونکی څه وایي؟ عجیبه خبره ورته وایي وی الله بیني و بینک وی خدای به زما او ستا منځ کې دی. الله زما او ستا منځ کې دی. قیامت پر ورځ به خبرې کوو. خو چې دې ووې نو عمر صاحب ژر لاس ته ګرېوان نه وې څو پړه کېدو شو. او څه ویل؟ بس وایي معافي غواړم ما زیاتې وکړه. باید چې ما تحقیق کړی دی او د هغې نه پس تا نه راغلی دی. ما ته چا غلطه اطلاع رسولې ده. پرپېدو شي چا ورته عمر ده تا ته څه ووې چې ته پرپېدو شي؟ وایي ده د خدای لاس زما ګرېوان کې واچو. الله بیني و بینک دا الله لاس یې زما ګرېوان کې واچو. ته پېښه خدای پېښه. اوس هم چې دا څوک چا زیاتې کوي که نه دی ورته څه وایي چې ته پېښه خدای پېښه. دا ډېر دروند لفظ دی. دا داسې شوه لکه چې د خدای لاس یې ستا په ګرېوان کې اچولي. چې دوی ته پېښه او خدای پېښه نو که په جایز نو په نرمه ورته ووایه چې وروره ما ته خدای ولې سلمه کوې زه خو په حق یم. او که په ناجایز نو بس پوه شي چې د خدای لاس یې دله ګرېوان کې اچولي ده. پوه شي چې د خدای توره دله په سر نیولې ده. پوه شي چې د خدای عذاب یې درته مخامخ کړی دی. فوراً توبه وباسه او یاد یې ساته د خدای فیصلې چې دي نو په هغې کې ډېر ہے تو اندېر نہیں. تاخیر شته وخت پس 2 ورځې پس میاشت پس کال پس 2 کاله پس خدای نه څه شی پټېږي نه. موږ په دې غلطفهمۍ کې پراته یو. موږ وایو چې څنګه سړي سره دوکه کوم خدای سره به هم وکړم. انسان سره به وکړو خدای سره نه شي کولی. ښځې سره به دوکه وکړي زوی سره به هم دوکه وکړي چې تا په کور کې اوسېږي قسم په خدای که خدای سره وکړي. نو حضرت عمر صاحب شپونکي نه یارېږم. ولې؟ بادشاه خو بل سره جنګ وکړي یا به ته مړ کړي یا به تا مړ کړي. خو شپونکي دې وجني نه هغه دله ګرېوان ته د خدای لاس اچوي. رونو د دې غریبانانو د خیرو نه ویارېږي. د دې مظلومانو د خیرو نه ویارېږئ مه کوئ ظلم. انصاف وکړئ. د ګاونډي د خیرې نه ویارېږه ظلم مه کوه. او که خیره درته نه کوي الله خو ویني که نه. ظلم مه کوه ظلم بلکل چې ونه کړې ظلم زیاتې چې چا سره ونه کړې ګنې د خدای لاس په دې غاړه کې پروت دی. زیاتې دې وکړه د خدای توره به دې په سر ته کې لټکاوېږي. ټیک ته زورور یم دی هر څه در سره دي ټوپک هم دی قوم هم شته پیسه هم شته بنګله هم شته دولت هم شته ټینک هم شته توپ هم شته لیکن دا ستا ټول طاقتونه د خدای د یو ماشي مقابله قسم دې کوکي. ظلم باندې کول خطرناک شی دی. نو بوډۍ ته څه وایي؟ ورته وایي چې ته ما له راځې نو ته خدای له ولې نه ځې؟ ما ته وایي خدای ته ولې چغه نه وې؟ نو بوډۍ پوه شوه. بوډۍ څه وایي؟ وی الله دا خبرې م چل غواړي. یا الله چې دې بادشاه زما کوټه نړوله نو ته کوم ځای وې؟ ته کوم ځای وې؟ ته نه وې؟ دا خبرې م چل غواړي. او یا الله چې که زه بې طاقته ومه نو ستا طاقت څه کوو؟ زما طاقت خو نو زه خو بوډۍ که زه ومم نو ما نه شو باندې کولی. نو خدای که زما طاقت نو ستا هغه څه شو؟ ستا طاقت څه شو؟ خو چې دی ووایي الله جبریل علیه السلام فټافټ راولېږه هله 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 ورشه شابه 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 شابه.
دا محل به د بادشاه اوچت کې سره د لیبر او مزدور او د بادشاه او ولاړې بیا راوغورځوي د جبیر راغې سره د هغه بادشاه او د وزیرانو د هغه لښکر او د پروتوکول او د پولیس او د پوځ غونډ اوچت که ولاړې بیا راوغورځوي. اتق دعوة المظلوم، د مظلوم د خیرونه به ځان ساتي. فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، د مظلوم د خیرو د خدای په منځ کې پرده نشته. مظلوم ته خدای څه وایي؟ وی صبر کوه لانصرنک ولو بعد حین، وی مدد دې کوم که لږ ساعت پس به کوم خو کوم. ان الله لیملی الظالم، خدای ظالم له مهلت ورکوي، خو چې کله ونیسي بیا نه پرېږدي. مهلت ورکوي پرې چې ډېره ګناه وکړي، پرې چې ډېره وکړي بیا به نیسم، بیا به ورسره ګورم. خبره خو معنی لري لاړه، خو د اسلام نوم انصاف دی. د اسلام ډېرې شعبې دي، یو شعبه انصاف. زه لمونځ هم کوم، د روژې هم نیسم، د تهجد هم کوم، د تسبیح هم مثلا، خو زه ظلم کوم اسلام نه بار یم، سب سناسته بار یم، پوره دننه نه یم. ادخلوا فی السلم کافه، د سر ویښتنه والا تر نوکه پورې په اسلام کې دننه شه. د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې یو بادشاه د روم راغی، جبله نوم یو مسلمان شو. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هغه له ډېر لوی اهمیت ورکړ، لوی بادشاه راغی مسلمان شو. هغه ته ویل چې عمر او کوزه د سره خپله ځم، ډېره ښه ده. حضرت عمر صاحب ورسره خپله د مدینې نه مکې ته راغی عمرې له. خو لنګ یې والي په عمره کې لنګونه دي، لګیا دي طواف کوي د بیت الله. عمر صاحب دونه اهمیت ولا ورکړي چې د حد نه ورته ولې چې دا صاحب بادشاه د روم راغلی دی، مسلمان شوی دی، د لرې پروتوکول ورکول پکار. یو ځای ورسره لګیا دی طواف کوي، چې ته په طواف کې دی یو باندیسي سړي خپله د پلنګ راله، او چې څنګه هغه باندیسي په خپه کېښود، هغه قدم واخیست لاندې لاندې وغورځېد د دغې جبله بادشاه نه. هغه زر لږ اوچت کو، او چې څپېړه اوچته کړه د بیت الله په خوا کې چې ټس شوه باندیسي په دا مخ و لاندې رانه وغورځول. هغه ما په قصد خو نه دی غورځولی، د دې ولې ووالم؟ ګوره انصاف دی. فوراً باندې سیلاب. حضرت عمر سره استغاثه وکړه، صاحب دې بادشاه ووالم. بادشاه ته اوسه پورې پروتوکول و، اوسه پورې ډوډۍ دي، اوسه پورې په ګډاج چینی خوري، اوسه پورې د مدینې نه ورسره پیاده را روان دي په اوښ باندې، او صاحب مزل ورسره کوي چې دا بادشاه مسلمان شوی چې دی خوشحاله. اوس انصاف راغی، اوس ظلم راغی، انصاف راغی. حضرت عمر صاحب جباله بادشاه ته ویل دلته راشه، وی دا باندې دی ولې وو، وی دا پلنګ یې د مخ پکې خوده، هلکه قصدن دی خیر نه، قسم دې کې مې قصدن خي. وی تا جبله قصدن خي دا، وی نه نه قصدن خو نه دی خي، ما سره د پلان کې دشمنه خو نه و، خو زما یې لنګ وغورځو. وی خاطر اوس مسلمانې او نو وی دی کې اوس د مسلمانې دوه خبرې تا ته پته ولګي چې زما ستاسو نه عزت وکوم ډېره زیات وکړو، ځکه یو بادشاه راځي مسلمان کې، خو دلته اوس د خدای قرآن بل څه وایي او د پیغمبر حدیث بل څه وایي. څه وایي؟ وایي چې یا به ډېره ذکې ظلم دې کړی، معافي به دې غواړي، او یا به دې د نه څپېړې بدللې. دا دوه خبرې دي، دوه خبرې دوه کې به یو ته تیارېږي. ولې په دې زما الله اوس خفه کېږي، په دې زما کائنات او فرشتې خفه کېږي، داسې ونه کوم. بیا به زه بې انصاف یم، قیامت پر ما به خدای د مری نه نیسي چې مظلوم باندې نیسي نه څپېړه اوس ایستې شوه. ولې ایستې شوه؟ ما خو د سپین تپوس کېږي د فرات دریاب په غاړه کتن نه مړ شو. جبله وړه کې وایي چې دا څنګه اسلام دی، باندیسي نه زه معافي غواړم او دله دې ما نه څپېړه وباسي. هغه د روم خلک به څه وایي چې همدغسې ښې وی خبا امیر المؤمنین یو درې ورځې مهلت پکې شته په دې اسلام کې؟ وی او درې نسل مهلت ورکړو، ویل مهلت راکړو، چل به وکړو، دی به رضا کړو. ښه هله شپې د شپې واپس روم ته وتښتېد، کافر شو، بیا عیسائی شو. چې لاړ قوم ولا بیا عزت ورکړو، په تخت یې کېنو. یو زموږ زوړ بادشاه راغی،
هغه دې ته روغ پر ویلي چې جاسوسي ریاست ترې حضرت عمر ته په جاوی چې خبيث وو تحته هغه باندې اسلامي پرې مرتد شو. چېرته څه زمانه پس د مدینه منورې نه خلک تلي روم ته مسلمانان، هغه جبله بادشاه ته خبر چې مسلمانان راغلي دي، ویلې چې کوم مشر دی هغه راوغواړي چې مشر صحابي ورته پیش شو دې ته پوښتنه کوي مسلمانان څنګه دي، عمر څنګه دي، خدي ما پیژنې وینا تاج ماجه وتا خو کوي دا جبله ما او نیک بخت اسلام دې پرې خو پس راځي اوس څنګه محسوسه اسلام کې د لفتوله ټول تیر کړی مخکې عیسائی اوسم کافر څه محسوسه وی قسم دې دغه لستور وځو کې چې زما په ځل کې کوم سکون او اطمینان او کوم ټیسټ او نه محسوسو نه بل شان خواندو الله سره سړي مخامخ شي الله سره نږدې شي بیا راځه یاره وی پر اپول دا قوم خاندي اسلام ته بیا لکېږي چې باندې اوس اوسه پیړې موالوي او چې اسلام مې نه وي پرېښی چې معافي به ته غوښته وي او چې اسلام مې نه وي پرېښی او اوس قدم د خلک بو چې یو خوا کله مسلمانېږي او کله بیا راځي نو یو چل دی که دا کېږي نو مسلمانېږم څه چل دی وی که عمر لور راکوي نو د زه به خلکو ته به وایم چې عمر غوندې بادشاه لور راکړه ځکه مسلمان شو صحابیو ته که زما په لور د کار کېږي اوس پیدا کړو او که د عمر لور یې خو زما اختیار کې نه زه لاړ به شم مدینې ته تپوس به ترې وکړم وایي لاړ شه که عمر لور راکوي بس بیا راځه در سره زه بیا مسلمان یم لومې کېږي اسلام ته خدا به یو بهانه جوړه شي خلک به پیغور نه به پرې خلاص شي راغی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته وی وی صاحب هغه جبله مې ولیده بادشاه د روم خو دا شرط لګوي چې که د عمر لوري او ما له لور راکوي مسلمانېږم تا ورته څه ووی ما که زما لوري اوس پیدا کړم خپل اختیار کې مې ده خو د عمر لور خو زما اختیار کې نه ده یا د خدای بنده یا د خدای بنده ورکړې به دې زما لور به دې ورکړې د یو کافر چې مسلمانېږي که د هغه د اسلام نه د عمر په سوونو زرګونو لو هم قربان شي نو خیر دی خو که دې خدای مسلمان بله زر ده شبه دې غریبي په اسور کو واپس روم ته لاړه خو پیاده مدلې وې چې لال غوغا و چغې وې او اله ګوله وه وی دا اله ګوله سره وی دا هغه جبله مړ شوی دی بادشاه اسلام په قسمت کې نو بنیاد د خبرې عدل او انصاف دا یو د بادشاه کار نه دی ښه بادشاه په خپل ځای به عدل انصاف کوي وزیر به په خپل ماحول کې په خپل ذمه دارۍ کې عدل او انصاف کوي دامدار به په خپله ذمه دارۍ کې عدل او انصاف کوي ډي سي به په خپله ذمه دارۍ کې عدل او انصاف کوي ایس پي به په خپل ماحول کې عدل او انصاف کوي لیکن د کور مشر او سربراه به په خپله ذمه دارۍ کې عدل او انصاف کوي د کلي مشر به په خپله ذمه دارۍ کې ناظم به په خپله ذمه دارۍ کې عدل او انصاف کوي او پلار به د بچو سره په خپله ذمه دارۍ کې عدل او انصاف کوي ګاونډي سره به هم کوي دا اسلام نو دوه خبرې شوې د اسلام خو ډېر زیات شقونه دي چې د بل وخت بیا به درته ویم خو دلته د اسلام چې کوم اهم شعبه وه مې ته ذکر کړه چې هغه انصاف دی عدل او ظلم نه ځان ساتل او د مظلوم د خیرو نه ځان ساتل ظلم باندې کې عدل انصاف پکې دا مونږ زر وایي بادشاه یوازې د بادشاه سره تعلق لري ما سره تعلق لري دا خراب بادشاه چې پر مونږ راشي خو زما زه انصاف ونه کوم خراب سړي له وټ ورکړم که ما انصاف وکړو ښه سړي له مې وټ ورکړم نو ښه سړی به لري زه به انصافي وکړم دا زما تاوان زما نقصان او زه ظلم کوم په ګاونډ کې زه زمیندار سره ظلم کوم زمیندار نیک سره ظلم کوي ګاټ دکاندار سره دکاندار ګاټ سره خو د ظلمونه ټول شروع دي که ګاونډي سره ظلم به نه کوم کړي خدای دې راته معاف کړي انصاف ته پکار هر سړی په انصاف ښه پوهېږي برابر او دا به مو سوچي په دې به زموږ ایمان چې خدای پاک بهترین دین را کړی دی د اسلام په شکل کې تمارونو دا د انسان دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده مونږ دپاره ډېره لویه خوشحالي ده چې الله وایي چې ما خپل نعمت او احسان په تا پوره کړ ما چې کومه وعده کړې وه تا سره قرآن به در کوم دله مې درکړه د قرآن نه لوی څیز بل کم دی ما چې کوم وعده کړې وه چې زه به هدایت در کوم ما هدایت دله درکړه ما چې کوم وعده کړې وه تا سره چې زه به یو شریعت در کوم
تا د زندګۍ یو قانون به درکو، تا له د آخرت او د دنیا یو نظام به درکوم، همې درکړ. اتممت علیکم او دینکم، دینی نه وی الله پاک، الیوم اکملت لکم دینی، دا دین د خدای شریعت د خدای واضح خدای، نه دینکم چې ګورې نیولې په تاسو دی. دین زما دی، ما درکه، خو نیول او عمل په تاسو دی. نعمت زما دی، نعمتي دین ستاسو دی. او نوم خدای دی، څومره په الله خوشحالېږي، الله راله د مخکې نوم دی. نو زمونږ د دین نوم اسلام. او د دې تپوس په قبر کې کېږي. قبر کې درې تپوسونه کېږي. یو تپوس به د الله متعلق کېږي چې رب دې څوک دی، دا یو تپوس. دویم تپوس به د رسول الله مبارک کېږي صلی الله علیه وسلم، دا څوک دی. او دریم تپوس چې کېږي نو ما دین که دین دې څه دی، دا تپوس به کېږي. ولې الله مال راکړه، زه پې پوه کړم، پیغمبر یې وله راولېږه، رسول یې راولېږه، جبریل یې وله راولېږه، معجزې رالې، کتاب راغی، هر څه راغی. پیغمبر مبارک د دې دین او د اسلام دپاره چې کم محنت او خواري وکړه تاسو ته معلومه، هغه د ازبین وجود باندې وینې بیا دی د دې دین دپاره، د دې اسلام دپاره، د دې دین او اسلام دپاره. د دې دین او اسلام دپاره طایف سفر وشو، د دې دین او اسلام دپاره مکه پرېښوده، مدینې ته لاړ. د دې دین او اسلام دپاره احد کې غاښ مبارک مات شو. د دې دین او د اسلام دپاره د حمزه غوښې ټوکړې ټوکړې شوې. د دې دین او د اسلام دپاره د صحابه کرام غریبانانو لاسونه خپې کټ شو. د دین او اسلام دپاره صحابو بچي پرېښودل، ښځې پرېښودې، ښځو خاوندان یې پرېښودل. د دې دین او د اسلام دپاره پلار بچی پرېښود، بچی پلار پرېښود. دا دومره قربانۍ د دین له ورکړې شوې د دې دین او د اسلام دپاره. نو چې دومره عظیم دین ماله خدای راکړ، او زما پیغمبر د دې دین دپاره کومې قربانۍ ورکړې، او زما صحابو کومې قربانۍ ورکړې، او کوم تکلیفونه برداشت کړل، تپوس به نه کوي تاسو په دې دین دپاره. قبر کې به تپوس نه کوي. اوس دا دین او اسلام څه شی دی؟ شریعت ورته وایي. زمونږ خلکو کې یو غلطي ده، مونږ دین او اسلام صرف مونځ او دسته وایي، بس مونځ کوه ته مسلمان یې، زکات که نه ورکوم پروا نشته، حج فرض دی که نه کوم پروا نشته، روژه فرض ده که مې وننیوله پروا نشته، مسلمان ته که مې ضرر ورسو پروا نشته، که بې انصافي مې وکړه پروا نشته، که پردي مال مې و پروا نشته، که پردي ځمکه مې ګیره کړه پروا نشته، که مسلمان نه مې سپېړه ورکړه پروا نشته، که ګاونډي مې مړ کړه پروا نشته، که یو مسلمان مې قتل کړه پروا نشته. هېڅ نشته او مونځ کوه، ګیره پرېږده او مونځ کوه، بس. دا مسلماني ده. دا د سر نه مسلماني دا ناقصه ده، دا مسلماني نه ده، دا ناقصه ده. ولې الله وی ادخلوا فی السلم کافه، د سر د ویښته نه واله تر د نوکه پورې به په مسلمانۍ کې ځان داخلوي. زه به یو خبره نن وکړم، بې انصافي ډېره لویه روانه ده. بې انصافي، انصاف. حضرت علی رضی الله تعالی عنه بادشاہ دی، امیر المؤمنین، او څلورم خلیفه دی، او د حضور پاک څومره نږدې صحابي، امید تر زوی دی، امید زوم دی. او حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها د حضور پاک داسې لور و چې دا ورته ډېره زیاته ګرانه وه، او د دنیا خلکو غوښته، لیکن رسول الله مبارک علي صاحب له په خپله ورکړه. او فاطمې ته څه وایي؟ ای بچې، حالانکې علي صاحب سره هغه وخت کیس هم نو، خپل کور هم نو، یو جوړه جامې یې ویس هم نو، کور په مکه کې پاتې شو. لیکن بی بی فاطمه ته حضور پاک فرمایي، ای بچې، ما په خپل خاندان کې ستا نکاح د یو ډېر بهترین شخصیت سره وکړه. پیغمبر مبارک ته وایي، ما تعالی چې د ژوند کوم ملګری وکړه، زما په ذهن کې نه بهترین ملګری بل نشته. یو ډېر ښه انسان مې دله وکړه چې خپلې لور ته وایي. او علي صاحب ته په خپله ووایي، ماشوم یې ځان سره لوی کړی دی، ورته پته ده چې دا د کومې قبیلې انسان دی. داسې ماشوم یې ځان سره لوی کړ، او ځان سره د ځان په ځای چې کله مدینې ته هجرت کو، نو حضرت علي رضی الله عنه په خپل کور د پاسه پرېښود. حالانکې دا سخته مسله وه، ځکه ټول د مکې خلک راغونډ شوي او په حضور پاک یې حمله کوله،
او نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره پردي امانتونو دغه وخت کې خلکو امانتونو اعتماد وکاو. امید دشمن دی او مسر امانت دی یله کې خیانت نشتا، دغه ټګي نشته، دغه بے انصافي نشته، د انصاف والا پیغمبر دی. من پغلنه نه مني خو پته ده. علي زه خو د امانتونو که خلکو لاس ورکوم او زم دوی را باندې پوهېږي او د امانتونو خو رسول په کار دي، دا خو ډېر ضروري شی دی. علي نو ته به دا مهرباني وکړې چې زما په بستر سمله او زه وځم او سهار وختي د امانتونو خلکو ته واپس کا او موږ پسې مدینې ته راځه. د دنیا خلک ګیر چاپېره کافران غونډ ولاړ دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم راووته، جبریل ورته ویل راځه راوځه. وی دا خلک چې ګیر چاپېره ور دي سره څوک هم وی لږې غوندې خاورې راواله ونولس. الله به ستا حفاظت وکړي. شاهت الوجوه وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم صم بكم عمي فهم لا يرجعون. دا خو د روح متعلق ده چې د زړه نه دا کانه دي او د سترګو سره دا چل کوم په زړه مهر د ګمراهۍ لګېدلې دي، په سترګو مهر د ګمراهۍ لګېدلې دي، په جبه مهر د ګمراهۍ لګېدلې دي. خو زه دا ظاهري سترګې ورته لاندوم، شګې راواغېستې وینې شتلې. الله هغه شګې د کافرانو سترګو ته ورسولې، دې سترګې مګلې رسول الله مبارک ته نیغله بق بق یې راته کتل خو یې نه لیدل چې پېشمنې شو او سکه شکل پونه شو سار شو په کور یې حمله وکړه ورننه وتل. چې ننوتل په بستر حضرت علی رضی الله عنه پروت دی. ملګری یې څه شو نیم خبر چېرته لاړ د کور وتلې د شپې په کومه لاړو دا تاسو چې ولاړو په کومه په دې لاړ کړ دې سلک سات نظر بند کو بیا پرېښود او چې څومره امانتونه حضرت علی رضی الله عنه خلکو ته واپس کړل. دا بهادري ده، دې ته بهادري اسد الله، دا د خدای زمری شجاعت او بهادري. قبل څوک وي یاره جي دا کار نشم کول بله ډیوټي راته اوس پاره وبکم او دا خو که دا ټول کافر په ما راشي معامله کي دا خو دشمنان دي. هغه علي رضی الله عنه رسول الله مبارک څونه خوښ دی. دغه علي صاحب بادشاه دی، امیر المؤمنین دی. یو یهودي ته زغره اغشتې وه او زغره چې د یو پولیس افسر نه څوک والي رښتیا ووایه نو هغه عدالت ته ځي. پولیس ولي ورشه یو څو څپېړی وه افسر خو څه کې یو ایسائی یا یو ایسچو یا یو د تعلیم محرر یا یو اولدار، هغه نه به څوک څنګه یو شی لاندې کي. هغه عدالت ته نه ځي، هغه ورشه اونیسه یو پنځه شپږ څپېړی مو ارام ولا او شیم دې واله یا د کلي د یو مشر نه د یو ملک نه د یو نیک نه د یو مالدار نه. هغه عدالت ته څه کوي؟ عدالت ته خو کمزوري سړی دي. علي صاحب کې دا طاقت و. یهودي ته ګوره زغرې ګیرولو ته ګوره چې یو دوه صحابه لېږلي وي چې ورشه دا یهودي ځوړند کې ورشه یو څو څپېړی ووهې او ما ته خپله زغره په زور راوړې. حضرت علي خو دروغ نه وایي، هغه رښتونی دی. لیکن قاضي د شریح قاضي سره دعوه دایره کړه چې زما نه پلان کې یهودي سره زغره ده او دا زما ده. ډېره ښه ده. ورځ تاریخ مقرر شو، علي صاحب مدعي دی او یهودي مدعی دی، دواړه عدالت کې ودرېدل. اوس دې وخت کې علي صاحب بادشاه خو دې بادشاه خو دلته په حیثیت دی او مدعي د عدالت په ټکه کټه کې ولاړ دی. کورسۍ ورته نشته، بالغ ورته نشته، ګدی ورته نشته، بستره ورته نشته، قالین جانماز نشته. نه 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 نه. اوس دې وخت کې ستا حیثیت د یو مدعي دی، څنګه دا یهودي ولاړ دی ما ته مخامخ دقسې به ته ودرېږي. او علي صاحب ته پته هم وه چې داسې به کېږي. امیر المؤمنین دی، قاضي د ده لاندې دی، که نن یې لړکۍ لړکولی شي، نن یې برخاست کولی شي. لیکن انصاف دی ته وایي. علي صاحب ته پته وه چې عدالت ته وځم یهودي سره به یو ځای ودرېږم. چېرته علي چېرته یهودي چېرته هغه انسان چې رسول الله مبارک څلورم نمبر کې د هغه نوم لیکي علي به جنت ته ځي. څلورم نمبر میرټ چې کوم جوړ کړی د جنتیانو، ابو بکر فی الجنه جنت ته به ځي، عمر فی الجنه عمر به جنت ته ځي، عثمان فی الجنه جنتي دی، علي فی الجنه علي جنتي دی.
هغه علي انصاف تاسو ګوره ودرېد شریح قاضي علي ته وایي تاسو دعوه ده ګوره اوس حالت بدل شو تاسو دعوه ده زما دا دعوه ده چې د یهودي سره زغره ده دا زما ده یهودي ته وایي دا زغره ستا ده که ده هغه زما ده اوس قانون دا دی قاضي به د یهودي خبره سیم ټیک مني د علي به ټیک مني لیکن دلته انصاف دی علي صاحب ته شریح قاضي وایي ګواه دې شته وي وی څوک دی وی دا یو مې غلام دی آزاد کړی مې دی خو غلام مې دی خو آزاد کړی مې دی یو مې دا دی حسن شریح ورته وایي چې د غلام ګوی به دې ومنم خو حسن خو ستا زوی دی د زوی ګوی خو د پلار دپاره نه منلی کېږي قانون ما ته پته ده چې ته رښتونی یې بې ګوی ته رښتونی یې ما ته پته ده چې حسن به څنګه دروغ وایي د حسن هغه شونډې چې رسول الله مبارک ښکل کړي د هغې نه به دروغ راوړي دا خو هغه شونډې دي چې حضور پاک مبارک ښکل کړي دا خو هغه شخصیت دی چې رسول الله مبارک په د اوږه ګرځولی دی حضرت حسن یې په اوږه د حضور پاک په اوږه یو سړی یو صحابي حضور پاک له مخې له ورغی حضرت حسن ته وایي نعم المرکب رکبت یا غلام په ډېر بهترینه سورلی سورې سورلي د رسول الله مبارک ته په حضور پاک سورې او هلکه حضور پاک مسکې شو ورته څه وایي ونعم الراکب هو وی سورلي هم ډېره مزېداره ده خو شاه سوار هم ډېر مزېدار دی حسن هم ډېر مزېدار شاه سوار هم مزېدار دومره مینه هغه ماشوم چې رسول الله مبارک په د اوږو ګرځولی دی هغه شونډې چې رسول الله مبارک ښکل کړي دي او هغه ماشوم چې ماشوموالي کې حضور پاک ورته د جنت د سردانه او سردار ویلی دی دروغ به وایي خو رښتونی دی لیکن قانون دلته دا دی چې څوک دعوه وکړي واستشهدوا شهیدین من رجالکم دوه ګوان به پیدا کړي او پیغمبر مبارک فرمایلی دي چې د زوی ګوی د پلار دپاره نه قبلېږي هر څوک دی د زوی ګوی د پلار دپاره نه قبلېږي نو قانون دی ډېر انصاف وایي علي ته رښتونی زوی دی رښتونی دی امیر المؤمنین ستا مقابله کې مسلمان هم نه دی یهودي دی خو قانون قرآن قانون حدیث هغې له به ځو رښتیا ووایه مونږ چې نن دغه خورو سره وجه نه خورو د انګریز قانون بس دغه دی مونږ دغه راخورو پاکستان دی جوړ شوی دی د اسلام په قربانۍ ډېرې زیاتې ورکړل شوې دي لیکن تر ننه پورې دغه اسلام مونږ په سترګو په عمل کې ونه دي الله دې د اسلام قانون مونږ ته وښودو انصاف چې تر څو په دې ملک کې د اسلام قانون نه راغلی والله که پکې انصاف پیدا کړي ما ته خلک وایي په امریکا کې خو اسلام نشته او انصاف ته انصاف هم نه خو ښه انصاف کنه ښځه بربنډه ګرځېدل انصاف دی شراب څښل انصاف دی او هلته چې کوم جرایم کېږي د دنیا په مخ د ځمکه دومره جرایم په یو ملک کې نه کېږي کوم چې په امریکا کې کېږي انصاف دی ښځې له ازادي انصاف دی نه د خاوند خدمت د خاوند خدمت خو پې نه کوې په کور کې دننه لیکن دا ښځه چې تا نوکره کړه او په جاس کې هلته کې یرغوستې شوه د خاوند خدمت خو نه کوي په جاس کې څومره سورلو خدمت کوي د 3.5 سورلو ته ښکته پورته کېږي په حیا کې نه کوي یو خاوند او 3.5 سورلو کوي دلته پرده کې نه کوي هلته بربنډه کوي هلته ورپسې لاس کې ټرایګانې ګرځوي په جاس کې لاس کې اوبه راوړه په منډه وړي ګولۍ راوړه په منډه وړي صابون دغه راوړه لاس لپاره ټیشو پیپر په منډه ولوړي دا ته انصاف وکړه انصاف خدای نه د یو خاوند خدمت ښه دی که د 3.5 خلکو ښه دی ولې تنخوا ورکوي په تنخوا به څه کوې دا خو انصاف نه دی انصاف خو دا دی چې دا په کور کې کښېني او بالغ ته ډډه ووایي او د کور سرداره شي سرداره اسلام خو اسلام انصاف ښځې له ورکړی دی وایي ښځه به په کور کې سرداره وي سرداره بالغ ته به یې ډډه وایي سهار چې د کور وځي دومره لیست ته ولیکي دومره لیست
په هغې کیسې به د تورو باټینګرو نه شروع کړې د مرچکو د غوښې نه او د چرګانو باندې راته وکړي څه کې ډیوټۍ له زما دا لیسټ واله که نه صبر وړل به هم غواړي که نه بشیر وایي ما له ښځه او که مې شکر دی د غم اخلاق دی چا چې کړی د هغوی ولټولو توبې به وباسې شکر نه وباسې د را ښځه غواړئ چا چې کړی هغې نه تپوس وکړه او چې بیا د خورلنې او د خوردې او د رویرې او د رور وادي ماشاءالله په یو جوړه خو د دوی کار هم نه کېږي شل جوړې به وله راوړې دا مې د خپېرتې شو دا د خپې تنګې شو دا د ماسخوتن شو دا د مازدیګر شوه مصیبت دا دی زموږ یو جوړی شل کاله اغوندو ای چې یو جوړه واغوندي دوباره نه اچوي دا خلکو لیدلې ده دا بل غم دی ولیده چې چلو شو کاکوب کاپېره شو اصل نه د سردار ده کور امریکا کې ځان له په خپله جامې دي دلته وله مېړه راوړي امریکا کې ځان له په خپله هوټل نه ډوډۍ راوړي ځان له تنخوا ګټي دلته وله خاوند راوړي خوله دی پې دلته اړر کوي ورشه دا راوړه دا تاسو نه کوئ چې بار لاړ شي د لارې کې را پرېوځي یو ډز هلکه پلان کې پلار سم دم روانو او هارټ اټیک پې راغی هارټ اټیک به پې نه راځي چې جیب کې ورته 2 نفر پړی ښودېدل دا د هغه بیمار نی دا د ښځو د لاسه هغه بیماران شو هلته د خوارزۍ د لور واده دی هغې له صیب او ډبي موړل غواړي او هغې له موټر هم پکار دی شادي حال ته تلل غواړي او هغې له ماشومانو له جینکولو او ښځې له 15 جوړې جامې هم کول غواړي او چپړې او کیړې هم کول غواړي چې پلار به دا پیدا کړي او که نه پیدا کړي نو خامخا به پیدا کړي د دې واده وکړه واده نه پس ښځې ورته وایي دا راوړه دا راوړه دا راوړه هغه د دې حق به ودرېده وایي دا پکې سي دا خو پکې نشته وایي نشته څه ته وایي دا دې ټول منلي دي دا جامې او کیړې او دا هر څه دې منلي دي په لویه جرګه کې دې منلي دي قسم دی که ما ته خو چا دا ویلي چې باټینګر به هم راوړې غوړي به هم راوړې چیني به هم راوړې جامې به هم راوړې پی به هم راوړې بالغ جوړه به هم راوړې قسم دی که تاسو ویلو د نکاح په وخت کې ما ته خو وی قبوله کړې وه قبوله کړې ده ما وی او قبوله کړې وه قبوله کړې ده مې بیخ دی دې کې دا څه پراته دي دې ټکي کې دننه هر شی دننه پروت دی لکه پایو کې چې شملم پرته ده پټه راته نه ښکاري کوچم پکې پراته دي خو درته نه ښکاري غوړي پکې پراته دي خو درته نه ښکاري اوبه هم پکې پراته دي خو درته نه ښکاري سپین رنګ هم پکې پروت دی داسې پکې هر څه پراته دي اسلام ته سرداره جوړه کور کې نه ګډوه بالښته او خاوند ته اډر کوو چې سړي بېدله به کور ته راوړي ته به تنخوا پسې نه دی ته به سړو سره یو ځای څنګ په څنګ په جزونو کې نوکرۍ نه کوې تو په دفترونو کې سړو سره څنګ په څنګ نوکرۍ نه کوې خاوند پیشه په تا پړ دی له بیا وړي اسلام کې انصاف دی بل دین کې نشته انصاف بل مذهب کې نشته انصاف بهر کیف علي صاحب ته وایي چې حسن ګوي خو د پلار د زوی د پلار دپاره نه قبلېږي او یو ګواه دی یهودي له به قسم ورکړو ډېره ښه ده یهودي ته وایي قسم وخوره چې دا زغره ستا ده یهودي وایي ښه انصاف زه قسم وخورم زغره به زما شي او که ته قسم خورې نو زغره به ستا شي یهودي ورته وایي چې ښه دا انصاف و د اسلام دا خو امیر المؤمنین دی بل مذهب کې خو د بادشاه نه خوري زغره پټه کړي او دا انصاف چې دا زوی ګوی یې بوله نه قبلې او زغره ماله راکېدو قسم هم زغره زما شوه بس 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 زغره د دې علي صاحب ده ښه یهودي وایي ما غلطي کړې ده او زغره به خپل کار کوي د دې دین نه او د دې اسلام نه قربان دې اسلام کې داخلېدل غواړم دا انصاف والا اسلام چې د یهودي مو ما سره امیر المؤمنین برابر شو او اټیم یهودي کلمه شهادت وي او خدای پاک مسلمان حضرت علي صاحب ورته وی بچې زغره خو زما ده تا مو منل چې زما ده خو ته ایمان راوړه اسلام دې راوړه دا د اسلام په زیري کې ستا شوه دا انصاف دې ته وایي اسلام دې ته وایي انصاف مونږ خو چې څومره
مالداری کې او څومره ته طاقت خاون کېږي نو بل سره ظلم نو ظلم نو ظلم او دام ذهن کې واچوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اتق دعوة المظلوم، د مظلوم د خیرونه ځان ساته.